بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورلد اف کیمستري. پریویس لیکچر ډیټیکشن اف الیمنٹ ان ارګینیک کمپاوند په دې باندې یو دوه درې ډیټیکشن شوی، ډیټیکشن اف کاربن شو، ډیټیکشن اف هایدروجن شو، لیزاین سولوشن شو او ډیټیکشن اف نایتروجن شو. دا ویډیو چې کوم دا د هم د ډیټیکشن حواله سره ده، ډیټیکشن اف ویریس الیمنٹ. په دې کې به موږ نن سلفر او هالوجن، په هالوجن کې مین زموږ سره درې الیمنٹ زموږ سره دي، کلورین دی، برومین دی او آیوډین دی. ټیک شو؟ په دې باندې د دې به موږ ډیټیکشن کوو او دلته ډیټیکشن اف اکسیجن دا درې ټاپک به موږ مین ډیسکس کوو. ګوره چې کله موږ لیزاین سولوشن جوړ کوو، چې کله لیزاین سولوشن جوړو، لیزاین سولوشن ته موږ سوډیم وراچو. دا سوډیم به موږ ولې وراچو؟ دا یو کوېسچن ایرایز کېدی شي. دا سوډیم به موږ ځکه وراچو چې کله زموږ سره دا کم ګیون کمپاوند دی دا ارګینیک دی، دا د دې په منځ کې بانډ بریک شي او دا کم کمپاوند ته کنورټ شي آیانیک کمپاوند ته کنورټ شي، مین په دې کې آیانیک بانډ کریټ شي. دا خبره یاد ساتئ. د دې د وجې نه موږ سوډیم د لیزاین سولوشن ته سوډیم ایکسټریک سولوشن د موږ سوډیم وراچو. دا خبره یاد ساتئ که څوک د باندې کوېسچن وکړي. ډیټیکشن اف سلفر، د سلفر ډیټیکشن کو. آیا د ارګینیک کمپاوند موږ راوستو، په دې ارګینیک کمپاوند کې سلفر شته که نشته؟ دا به موږ ډیټیک کوو. اول به موږ داسې چل وکړو چې ټیسټ ټیوب به موږ راواخلو، په ټیسټ ټیوب کې به موږ لیزاین سولوشن راواخلو. لیزاین سولوشن خو موږ جوړ کړو، دې لیزاین سولوشن ته به موږ اسیټیک اسید ور واچو. ګوره دا ټیسټ ټیوب ما راواخلو، لیزاین سولوشن ورته ما ایډ کو، یا ورته سوډیم ایکسټریک سولوشن یا سوډیم فیوژن ټیسټ دپاره چې موږ د ټیسټ لپاره ډیټیکشن اف ویریس الیمنٹ لپاره چې دلته موږ کوم سولوشن یوز کوو هغه ته لیزاین سولوشن ویل کېږي. دې ته به موږ اسیټیک اسید ور واچو. د اسیټیک اسید فارموله ده CH3COOH. چې اسیټیک اسید هم ور واچو نو بیا د دې نه بعد به لیډ اسیټیټ ور واچو. نو د لیډ اسیټیټ PbCOOCH3COO هول ټوایس، دا د لیډ اسیټیټ سولوشن، دا د لیډ اسیټیټ فارموله، د دې سولوشن براو. دغه سولوشن چې کوم نه دا به موږ ایډ کو. چاته به موږ ایډ کو؟ د دې سره به ایډ کو. ګوره ټیسټ ټیوب هم راغسته، لیزاین سولوشن هم ورته راچولې، لیزاین سولوشن نه بعد اسیټیک اسید او دا لیډ اسیټیټ سولوشن چې کوم دی دا به ورته موږ میکس کو. نو چې کله موږ دا ټول موږ میکس کړو، د دې نه بعد که فرض کا زمونږ سره بلیک پریسیپیټیټ جوړ شي، پریسیپیټیټ سالیډ ته ویل کېږي. یعنی زمونږ سره د دې دا کم میکسچر چې موږ جوړ کو، د دې کې لاندې داسې په سالیډ فارم کې په بلیک شکل کې پریسیپیټیشن جوړ شو، سالیډ څه جوړ شو، نو دا موږ ته دا انډیکیټ کوي چې زمونږ سره څوک موجود دی، په دې دغه کې سلفر موجود دی، په دې کمپاوند کې څوک موجود دی؟ سلفر موجود دی. دا خبره یاد ساتئ. خو که فرض که څوک د وایي چې دا بلیک پریسیپیټیټ، دا بلیک کلر چا ورکو، نو دا زمونږ سره موږ چې کله دا څلور واړه څیزونه موږ میکس کول، نو په دې ځای کې څه جوړ شو؟ لیډ سلفیټ جوړ شو. نو چې لیډ سلفیټ جوړ شو، نو دا کلر چې جوړ شوی دی، دا PPT چې جوړه شوې ده، نو دا اصل کې دا کلر ولا چا ورکړی؟ لیډ سلفیټ ولا ورکړی، سلفایډ ولا ورکړی. دا خبره یاد ساتئ. PbS لیډ سلفایډ ورته ویل کېږي. ټیک شو؟ ها، نو ډیټیکشن اف سلفر هم وشو. اوس ډیټیکشن اف هالوجن کو، مین کلورین، برومین، آیوډین د ډیټیکشن کو. چې کله ډیټیکشن کوي لیزاین سولوشن به په ټیسټ ټیوب کې اوله کې راخلی. ما لیزاین سولوشن ما ټیسټ ټیوب راوستو، د دې سره سره مې لیزاین سولوشن راوستو. د لیزاین سولوشن نه بعد HNO3 نایټریک اسید ورته ویل کېږي. څه ورته ویل کېږي؟ نایټریک اسید. نایټریک اسید به راواخلو، نایټریک اسید. نایټریک اسید، دا نایټریک اسید به د دې لیزاین سولوشن سره په ټیسټ ټیوب کې میکس کوي. د هغې نه بعد به AgNO3 ته سلور نایټریټ ویل کېږي. څه ورته ویل کېږي؟ سلور نایټریټ ورته ویل کېږي. ټیک شو؟ نایټریک اسید ډېر راواغستو، یا هایدروجن نایټریټ هم دې ته ویل کېږي. نایټریک اسید شارټ کټ بس. ها، سلور نایټریټ چې کوم دی دا هم راواغستو، دا سلور، دا لیزاین سولوشن، نایټریک اسید، سلور نایټریټ، درې واړه په ټیسټ ټیوب کې موږ میکس کړو. چې کله موږ میکس کړو نو څه چل به وشي؟ دا خبره یاد ساتئ. فارمیشن اف وایټ PPT، وایټ PPT، وایټ سالیډ به جوړ شي. چې وایټ سالیډ کله جوړ شو، دغه وایټ سالیډ موږ راواغستو، NH4OH ته موږ امونیم
هایدرو اکساید وایو که فرض کا دا وایډ پریسیپیټیټ امونیم هایدرو اکساید په دې کې موږ راچو دا کمپلیټلی سالوبل مین دا به کمپلیټلی سالوبل وي چې کله کمپلیټلی سالوبل وي دا به موږ ته انډیکیټ کوي څه به موږ ته انډیکیټ کوي چې دا زموږ سره څوک موجود دی په دې کمپاوند کې کلورین موجود دی کلورین شته نو ډیټیکشن اف کلورین وشو اوس کا فار ایگزامپل دا کوم پروسس موږ وکړو او د دې پروسس نه بعد زموږ سره پیل یلو پی پی ټي پروډیوس شو نو چې کله پروډیوس شو نو دا به موږ اوس ان او ایچ ته وراچو ان او ایچ سولوشن ته سوري ان ایچ 4 او ایچ امونیم هایدرو اکساید سولوشن ته وراچو چې کله په دې کې دا سالوبل او سومره سالوبل او سلایټلی سالوبل پیل یلو پی پی ټي دا سلایټلی سالوبل وي نو دا موږ ته انډیکیټ کوي چې په دې کې زموږ سره څوک موجود دی په دې کې زموږ سره برومین موجود دی او که فرض کا ډیر ګوره پیل یلو پیکرنګ چې ورته موږ وایو ډیپ یلو ډیر زیات ژړ یعنی دې ته موږ ډیپ یلو وایو که فرض کا ډیپ یلو پی پی ټي جوړ شوی و په دې سولوشن کې د درېونو کې یو کلر به ورکوي که فرض کا دا کلر ورکو نو کمپلیټلی سالوبل وي کلورین وي که دا کلر ورکو سلایټلی سالوبل وي په دې کې پی ان ایچ 4 او ایچ کې نو برومین وي که فرض کا ډیپ یلو کلر پی پی ټي ورکولا دا به ان سالوبل وي پس کې ان ایچ 4 او ایچ کې نو دا به زموږ سره سوي آیوډین وي نو ډیټیکشن اف هیلوجن کې کلورین برومین د آیوډین ډیټیکشن هم وشو یعنی په دې ارګینیک کمپاوند کې کلورین برومین آیوډین موجود لاست نمبر راځو ډیټیکشن اف اکسیجن ګوره دا خبره ما تاسو کړې وه چې کله موږ ډیټیکشن اف اکسیجن موږ کوو نو اکسیجن ډیټیکشن ډایرکټلی نه کوي دا به موږ په انډایرکټلی طریقه معلوموو انډایرکټلی مقصد څه نه چې موږ به یو بل کمپاوند معلوموو په کمپاوند کې به موږ ګورو چې آیا اکسیجن شته که نشته نو که خیال هم چېرته کړی و په سټارټ کې موږ یو ټیسټ ټیوب راغستی و او په دې ټیسټ ټیوب کې موږ یو ګیون کمپاوند راغستی سم راغستی و ګیون کمپاوند دا ګیون کمپاوند زموږ سره اننون کمپاوند دا خبره موږ کړې وه ٹھیک شو خو زه اوس دا وایم چې دا ګیون کمپاوند زموږ سره ارګینیک کمپاوند دی او دا دې سره موږ میلاو کړی و سم سره میلاو کړی سی ای او مو سره میلاو کړی و که نه کیلشیم اکساید هم سره میلاو کړی و که نه کاپر اکساید څه کاپریک اکساید هم سره میلاو کړی دا خبره یاسه ده د دې نه بعد موږ دې له هیټ ورکړو او داسې یو پایپ لګېدلی و او دلته یو بل بیکر لګېدلی و چې هیټ هم ورکړی و نو دې ځای کې زموږ سره کاربن ډای اکساید هم جوړېدو ټیک شو خو په دې ځای کې ویپر هم څه ډراپلیټ په دې ځای کې څه ډراپلیټ جوړ شي ویپر جوړ شي یعنی لیکوډ فارم کې څه څیزونه جوړ شي چې په لیکوډ فارم کې څه څیزونه جوړ شي دغه لیکوډ موږ راواغستو د چا سره میلاو هو د موږ ورته څه وایي کاپر سلفیټ ورته وایي دا په وایټ شکل کې چې له دې سره هم کله میلاو کړو نو که فرض کا دا د دې دا کم کلر و دا بلو ته کنورټ شو نو دلته موږ دا خبره کړې وه په پریویس لیکچر کې چې دا زموږ سره واټر دی نو په واټر کې موږ مین ډیټیکشن د چا کوو د هایډروجن کوو خو په واټر کې خو اکسیجن هم دی که نه نو ډیټیکشن اف اکسیجن هم وشو نو په دې طریقه باندې به موږ ډیټیکشن اف اکسیجن کوو یا که فرض کا موږ ډیټیکشن اف اکسیجن کوو دیمه طریقه ده نه نو ډیټیکشن اف اکسیجن ما تاسو دا ویلو چې د دې لپاره ډایرکټلی داسې میتھډ نشته څه شي ډایرکټلی یعنی ډایرکټلی موږ داسې یو میتھډ نشته چې موږ اکسیجن ډایرکټلی ډیټیکټ کوو لکه څنګه چې موږ داسې ډایرکټلی دا نور الیمنټ ډیټیکټ کوو نو ډایرکټلی زموږ سره نشته نو دا به موږ انډایرکټلی دا دغه کوو دا خبره یاد ساتئ انډایرکټلی به موږ څنګه د دې لپاره داسې یو میتھډ نشته نو که فرض کا موږ د اکسیجن د ډیټیکشن لپاره موږ ټیسټ کوو نو موږ به څه چل کوو موږ به ګورو چې آیا دا کم ګیون کمپاوند دی په دې کې فنکشنل ګروپ او ایچ دی نو د الکوهل لپاره به موږ ډیټیکشن کوو په الکوهل کې موږ ته دا پته ده چې اکسیجن موجود دی که فرض کا دا ګیون کمپاوند زموږ سره څه کاربونیل ګروپ پکې و سی ډبل بانډ او د کاربونیل ګروپ ویل کېږي څه ویل کېږي سی ډبل بانډ او نو په سی ډبل بانډ او کاربونیل ګروپ کې خو اکسیجن شته نو موږ خو مین ډیټیکشن د چا کوو د کاربونیل ګروپ کوو که نه کاربونیل کمپاوند کوو که نه مین لایک الډیهایډ لایک کیټون نو په دې کې به زموږ سره څوک وي امایډ دا ټول په دې کې اکسیجن موجود دي ٹھیک شو اوس که فار ایگزامپل یا سی ایچ او الډیهایډ فنکشنل ګروپ پکې وو یا د الډیهایډ لپاره موږ څه کوو ډیټیکشن کوو نو موږ ته دا پته ده چې په الډیهایډ کې څوک موجود دی اکسیجن موجود دی یا فار ایگزامپل موږ ډیټیکشن اف د چا لپاره کوو ډیفرنٹ فنکشنل ګروپ لپاره کوو په هغې کې چې څوک موجود وي کنټینینګ اکسیجن چې اکسیجن پکې موجود دی هر یو فنکشنل ګروپ نه هغه فنکشنل ګروپ به موږ ډیټیکټ کوو د هغې ډیټیکشن به کوو چې په هغې کې اکسیجن څه وي اکسیجن
موجود لایک کاربوزایلیک اسید لایک الکوهول کاربونیل کمپاوند الډیهاید کیټون د دې ډیټیکشن وکړو نو که فرض کا موږ د کاربوزایلیک اسید لپاره ډیټیکشن وکړو او موږ ته پته ولګېده چې کاربوزایلیک اسید دی نو په کاربوزایلیک اسید کې اکسیجن شته نو موږ د دې د وجې نه موږ ډایرکټلی داسې نشو کولی چې موږ ډایرکټلی اکسیجن د هغې ډیټیکشن وکړو د هغه څه وکړو ډیټیکشن وکړو موږ د هغه لپاره ټیسټ وکړو چې د اکسیجن دی موږ به انډایرکټلی ټیسټ کوو موږ به د ډیفرنٹ فنکشنل ګروپ ټیسټ کوو د هغه فنکشنل ګروپ چې په کوم کې اکسیجن موجود و د هغه نه بعد به موږ وایو چې دې کمپاوند کې اکسیجن په دې ارګینیک کمپاوند کې اکسیجن موجود دی د دې نه تاسو سکرین شاټ اخیستلی شئ